بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. صدق الله العظيم. الله فرمي وعنده أو دا الله سرى مفاتيح الغيب دا غيب چابياني دي، دا غيب كنجياني دي. وعنده دا الله سرى مفاتيح الغيب خزاني دا غيب دي، دا دري وانا ماني ٹک دي. لا يعلمها نپوئي کی پدي چابيانو باندي إلا مگر هو دغا الله جل شانه. ويعلم الله عالم دي ما پا غص في البر چپا اچه کی دي، والبحر و پا درياب کی دي. ويعلم الله عالم دي ما پا غص في البر چپا اچه کی دي، والبحر و پا لمدك. وما تسقطو او نغرزيگي نپريوزي من ورقة يو پانا إلا مگر يعلمها الله پاغي باني عالم ده. ولا حبة او نيو دانا في ظلمات الأرض دزمك پتیروكي، ولا رطب نيو لنسز، ولا يابس او نيو اجسز إلا مگر في كتاب مبين ده الله پا علم كده. لمبي خبر وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو. الله جل شانو سر چابياني كنجياني خزاني د غيب دي. لا يعلمها عالم ندي په اغي باندي الا مگر هو د الله، صرف الله پاغي پوي. دا د الله جل شانه خصوصيت بياني. مخکي خبر ذکر شوا چ الله جل شانو دی کافر العذاب زکه نور کې ورستکی، چ الله ته پته چې کم وخت عذاب د ور کول دي او کم وخت عذاب نه ور کول دي، د نه ور کول دي. دا الله عالم دی په دی باندې، او الله جل شانو عالم دی. نو څنګه عالم دی؟ الله یو څو مثالونه پیش کړ. الله داسې عالم دی چې وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو. دا غیب او چابیان دا هغه سره دي، دا هغه نه علاوه په څوک نه پوهیږي. الله جل شانو دا خپل کمال علم ته اشاره کوي. په غیب باندې صرف زموږ عقیده داره چې صرف الله پوهیږي. که د الله جل شانو خوښ شي، نو د غیبو څه خبرونه، د غیبو څه خبرونه خپلو نیکانو بندګانو ته یا یو پیغمبر ته ورکوي. زموږ عقیده څه ده؟ زموږ عقیده دا ده چ علم غیب د چا خاص ده؟ د الله. د الله نه علاوه څوک په غیب باندې نه پوهیږي. کنجیان د غیب د هغه سره دي. خو که د الله جل شانو خوښه شي، نو د هغې غیبو نه چې کوم د هغې خبرونه دي، د غیبو علم دی، د غیبو د هغې نه لږ شانتې رالي او خلکو ته یې ورکوي. هغه چاله ورکوي الا من ارتضا من رسول. الله فرمایي قرآن مجید کې تقریبا سورت جن کې چې علم غیب اغز چاته هم نه ورکوم، هغه د چانه رضا شمه د خپلو پیغمبرانو وغیره نه، نه هغې له دې څه خبرونه ورکوم، هغې له دې صحیح څه ورکوم. د دې دا مطلب نه وي چې پیغمبر هغه عالم الغیب دی. علم غیب دا خو صرف د الله جل شانو صفت دی، د بل چا نه دی. صرف د هغې نه ورته یو څو خبرې ملو شي، لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه د قیامت علامات ښودلي دي که نه. نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل قیامت ته نږدې به داسې کیږي، داسې به کیږي، داسې به کیږي. دا ټولې خبرې ثابتېږي که نه؟ هغه یو علم او د مستقبل علم. خو هغه صرف یو څو خبرونه وو، دې ته اطلاع علی الغیب وایي. څه ورته وایي؟ په غیبو باندې اطلاع، د غیبو خبرونه بل ته رسول. دا علم غیب نه دی، علم غیب ځان له یو څیز دی. او پرون مینه ته ویلي وو چې علم غیب دې ته وایي چې هغې کې منځ کې سواسطه نه وي. او دلته خو نبی علیہ السلام ته حضرت جبریل راغلی ده. الله او د نبی علیہ السلام په منځ کې څوک دي؟ حضرت جبریل. منځ کې واسطه راغله. چې واسطه راغله نو علم غیب پاتې نه شو. او یو څو دانې خبرونه الله جل شانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړې، یو پیغمبر ته ورکړې. دې دا مطلب نه چې هغه عالم الغیب شو په دې بعد نه پوهیږي په دې. یا یو نیک سړی او هغه ته کشف وشي. څه وشي؟ کشف. کشف دا مطلب دی پټ سیز هغه تخکار شي.
یا د یو مستقبل در روان زمانی باره کې هغه سپیشګوی هغه وکي یو خبر وړاندې کی چې داسې بکیږي هغه ته الله واضح کړي دې ته کشف وي دا یو فرشته راځي د الله د طرف نه د ده په زړه کې دې نیک سړي په زړه کې دا خبره غورځوي او چې فرشته منځ کې واسطه راغله دې ته بیا علم غیب نه وي تاسو ته ما وي فرشته راغلې ده که نه زړه کې ورته خبره اچولې ده همداسې څومره علمونه چې دي نو هغه علم غیب نه دي علم غیب هغه علم ته وایي چې هغه د پټ څیز علم وي د پټ څیز علم وي که په ماضي کې که په حال کې که په مستقبل کې او په منځ کې سواسطه نه وي د هغې علم او هغه صرف د چا خصوصیت دی چا صفت دی صرف د الله جل شان وعنده مفاتح الغیب د الله جل شان سره چابیانې کنجیانې خزانې د غیب دي لا یعلمها الا هو په دې صرف الله پوهیږي بل څوک پرې نه پوهیږي امام عبدالحق دارمنگی رحمۃ اللہ علیہ پخبل تفسیر کی لکھی دی چې علم غیب خاصه د الله جل شانہ ده علم غیب خاصه د الله جل شانہ ده او بیا پہ د علامہ ابن کثیر دمشقی رحمۃ اللہ علیہ یو روایت نقل کړی غیب پیش کړی چې حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا تمام سیزونه ورکړی دی تمام صفات ورکړی سوا د علم غیب نه الله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا تمام سیزونه ورکړی دی او سوا د علم غیب نه ځکه علم غیب وي د چا خاصه ده د الله جل شانو خاصه ده نو په دې کې سب سوایي خبره خو نشته نو دا رد دی په هغې خلکو باندې وعنده مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو چې الله جل شانو په غیب باندې پوهیږي او هغه سره چابیانې د غیب دي دا رد دی په هغې خلکو باندې کوم چې دعوه د علم غیب کوي څه کوي دعوه د علم غیب لکه نجومیان کاهنان جادوګر تاویزګر عاملان داسې قسمه خلک چې که نه هغې وي ماته پته لګي چې پلان کې سیس په کم ځای کې دی ماته پته لګي چې دا سیس چرته دی ماته پته لګي نه نه داسې سم نشته داسې عقیده ساتل دا کفر دی څه دی کفر دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل من اتا کاهنا او منجمن څوک چې یو جادوګر لراغه خیال همدی یا یو نجومی لراغه نجومی ل پالګر نه کوم چې حساب کتاب کوي په ستورو باندې او هغه ستا د مستقبل خبرونه وایي چې تا سره به دا کیږي دا کیږي تاسو به د اخبار کې هغه یو دغه لیدلې یو کالم شاندې پکې راځي نو په هغې کې تا ته د مستقبل خبرونه وایي علمي نجوم چې کوم دی اثرتان دی پکې او میزان دی پکې او پلان کیسز دی پکې پلان کې مخکې به راتله پته نه لګي چې اوس راځي که نه راځي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل چې من اتا کاهنا او منجمن څوک چې داسې یو سړی راغی چې هغه وایي چې ماته علم غیب دی که هغه تعویزګر دی که هغه نجومی دی که هغه جادوګر دی هر سړی له څوک خواله راغله فقد کفر بما انزل الله علی محمد د هغې کتاب او د هغې وحی نه انکار وکړو کفر وکړو کومه چې الله جل شانو محمد رسول الله ته نازله کړې ده صلی اللہ علیہ وسلم څومره خطرناکه خبره ده څوک چې یو داسې سړی راغی څه چلی وکړو کفر وکړو په هغې کتاب باندې کوم چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته نازل شوی دونه خطرناک خبره ده یاد ساتي مونږ هیڅ باک نه کړو زونه هر چاته لاس هم خایو زما دا پال وګوره هغه یو سړی وایي داسې کار کړی خو یې راغلی وایي پالګر له پالګر ته وایي چې ته زما دا لاس وګوره یاره زما په دې پال کې څه دي ته وګوره چک داسې کتی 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 ورته یې وایي یاره په دې کې څلوېښت کاله غربت دی څه دي پکې څلوېښت کاله به ته غریبي هغه ورته هغه خوشحاله شو څلوېښت کاله پس بیا مالدار شو مهینه مالدار به نه شوی بیا به غریبۍ سره عادت شي بیا به غریبۍ سره عادت شي نو داسې کیږي کله نا کله ښه ډېر خلک داسې چې هغه دعوی کوي چې ماته غیب علم دی زموږ والد محترم رحمۃ اللہ علیہ دغه واقع د شیخ ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ سره هم شوی وه زموږ والد صاحب هغه سره هم داسې یو واقع شوی وه چې یو مسجد نبوي کې یو سړی ناست او ټول خلک ترا جمع وو او وی وایي ماته د غیب علم دی څه وي ماته وایي د غیب علم دی مولوی صاحب محترم چې پسې خواله ورغې ورته وایي تا سره د غیب علم دی او وایي ما سره دې څوک مناظره وکړي په دې باندې ما سره دلایل دي خپل چې ماته علم غیب شته مولوی صاحب محترم رحمۃ اللہ علیہ ورته وفرمایل چې تا سره زه مناظره کوم خو په یو شرط باندې اکس ته څه وي زه تا سره مناظره کوم خو په یو شرط باندې هغه ورته په څه شرط باندې هغه ورته خبیثه تا ته زما شرط نه دی معلوم ته څنګه عالم الغیب په یو خبره کې راټینګ چې څه تا ته زما د شرط باره کې پته نشته چې په څه شرط باندې
نه تا ته المغیب د کم زینته هغه حاصل شي المغیب نشته ښه المغیب د چا خاصه ده د الله جل شانو خاصه ده ښه بای زمونږ بریلیان حضرات هغه هم په دې قصو کې اخته دي هغه وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته المغیب ده څه دی وته المغیب ده دغه د امت یو ډله ده بریلیان حضرات نه هغه له دې قایل دي خو زمونږ دغه عقیده نه ده زمونږ عقیده داره چې د الله جل شانه نه علاوه څوک عالم الغیب نشته خیال هم دی دې خبرې ته په دې باندې ډېر زیات دلیل دی خو دا مختصره خبره تاسو ته ما وکړه نو عنده مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو د الله جل شانه سره علم غیب دی او د غیب چابیانې دي ورسره لا یعلمها الا هو الله سره په هغې باندې پوهېږي ویعلم ما فی البر والبحر او په وچ او په لمده باندې چې څه دي په هغې باندې هم الله جل شانه پوهېږي البر وچې ته وایي البحر هغه لمدې ته وایي دریاب ته وایي نو یعلم ما فی البر والبحر چې څه په وچ او په دریاب کې دي په هغې الله عالم دی نو البر وچه دی را مخکې کړه البحر هغې وروسته کړو د دې څه مطلب دی چې تاسو په وچه باندې اوسېږئ چې تاسو ته کوم څیزونه معلوم دي هغه هم ده ته نه دي معلوم تاسو ته چې کوم څیزونه معلوم دي هغه هم ده ته پوره نه دي معلوم ان اوس ته الله جل شانو ښیي د وچې مثال درکوي وروسته نو یعلم ما فی البر په وچه باندې چې څه دي په هغې باندې څوک عالم دی الله جل شانه عالم دی والبحر او په دریاب کې څه دي هغه هم په هغې هم الله جل شانه پوهې دی الله جل شانه فرمایي چې په وچه څه دي هغې نه تاسو پوره نه یې خبر نو په دریاب کې چې هغه یو لویه دنیا ده په هغې خو بالکل ناپوه یې بيخي بنا بويجي وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين لا وساق مثال لركي تتاسو با اوچا باندي چه كم سزون دي پا غي باني پورا نيا پويا پا غي باني سوك عالم دي الله جل شانو پی عالم دي سنگا الله جل شانو فرمي ما تسقط من ورقة إلا يعلمها چرتا چه دا وان پانا خوزيگي دا بوٹي پانا خوزيگي وغرا غرزيگي پا غي سوك عالم دي الله جل شانو عالم دي ولا حبة في ظلمات الأرض اوچه د ستاسو ځمکه ده او زمیندار کاکا چې لاندې ځمکې ته فصل وشیندي دغه تخم وشیندي نو بیا په هغې باندې څوک عالم دی د ځمکې په تیارو کې په هغې تخم باندې که څوک عالم دی په هغې دانه باندې الله جل شانو عالم دی نو ته په خپله وجه هم نه پوهېږي الله جل شانو فرمایي زما علم هغه علم دی چې وما تسقط من ورقة الا یعلمها چرته چې پاڼه پریوځي ده زما په علم کې ده ولا حبة او یو دانه فی ظلمات الارض ځمکې په تیارو کې ولا رد من نه داسې یو لون سشته ولا یابس نه اوچ سشته الا فی کتاب مبین مگر د الله جل شانو په علم کې دی هغه ښه پرون مې یو خبره پرېښې وه هغه د کتاب مبین باره کې وه یو خبره خدا چې کتاب مبین څه شی دی دویمه خبره الله دا ولې ذکر کړه چې دا څه کېږي په کائنات کې دا په کتاب مبین کې دي دا مخکې نه لیکلی شوي دي دا څه چې کېږي په کائنات کې یو پاڼه هم غورځېږي د ونې یو دانم په ځمکه کې غټېږي نو دا په څه کېږي د الله په علم کې یو کتاب مبین کې د مخکې نه دا موجود دي یوه مسله خو دا ده چې دا کتاب مبین څه شی دی نو کتاب مبین هغه څیز دی چې الله جل شانو په کې د مخلوقاتو تقدیرونه لیکلي دي نیټې چې په دې ورځ پیدایش دومره زندگی په دې ورځ مرګ په دې ورځ دا په دې ورځ دا په دې ورځ دا دا د انسان د پیدایش نه مخکې الله جل شانو دا ټول څیزونه دا مقرر کړي چې په کوم څیز کې الله جل شانو دا لیکلي هغې ته لوح محفوظ وایي څه ورته وایي لوح محفوظ ورته وایي بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ دلته تذکرہ د سورۃ بروج کې دلته تذکرہ دلته یو بل نوم ذکر شوی عقل لوح محفوظ دی خو دلته نوم دی کتاب مبین څه کتاب مبین دا د الله جل شانو هغه علم دی په لوح محفوظ کې مودل دا نوم یې دا بل ذکر یې نوم دی انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون ذکر هم ورته وایي ام الکتاب هم ورته وایي کتاب هم ورته وایي و انه لفی ام الکتاب دغه نوم الله جل شانه ذکر کړی دی دا بل نوم ذکر کړی دی کتاب ما اصاب من مصیبة فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی الله یسیر نه هلته ولک کتاب نوم ورکړی الله جل شانه دا د لوح محفوظ نومونه دي مختلف دې تذکره زموږ په شریعت کې هم ده چې دا یو کتاب دی الله جل شانه مقرر کړی دی او په دې کې تقدیرونه دي د مخلوقاتو تقدیرونه دي پکې بیا په دې کې ځان له چې دا څه شی دی دا لوح محفوظ د څه شي نه جوړ دی او څنګه دی دا خیال دغه مکلفه نه وي احادیث مبارکو کې مختلف راځي چې دا الله جل شانه یو کتاب مقرر کړی کتاب او په هغې کې د سرو زرو لیکل شوي او دا کتاب یا د زمرودو نه جوړ دی یا د ملغلرو نه جوړ دی او دا د عرش د پاسه دی د عرش د پاسه دی د دې اوږدوالی پلنوالی
د یو سر نه بل سره پورې سل کاله موده ده سل کاله مسافت ته سمره سل کاله مسافت ته د یو سر نه بل سره پورې اباظ مفسرین حضراتو اغړي را عجیب خبره ذکر کړي چې حضرت اسرافیل علیه الصلاۃ والسلام الله جل شانو مخ کې واقع په سورت بقره کې تیر شوی هلته مې تذکره کړې ده دا ناشنا خبره ده صحیح ده مخکې مې ته دا ویلو په سورت بقره کې ناشنا خبره ده دا لوح محفوظ بعضې مفسرینو حضراتو ذکر کړي چې دا د حضرت اسرافیل علیه السلام تندی دی د حضرت اسرافیل علیه السلام تندی دی د ټولو مخلوقاتو د تقدیرونه پکې الله جل شانو لیکلي دي پې دونه غټ تندی دی حضرت اسرافیل علیه الصلاۃ والسلام خیال هم دی دې خبرې ته مقاتل ابن سلیمان رحمت الله علیه فرمایي چې کله الله جل شانه مطالبه کړې وه د فرشتو نه چې آدم علیه السلام ما جوړ کو او ده ته سجده وکړې ړومبی سجده حضرت اسرافیل علیه الصلاۃ والسلام کړې وه الله جل شانه ول دا عزت ورکو چې لوح محفوظ ټول په خپل تندي باندې کېده دا یې ول ورکو چې لوح محفوظ ټول په خپل تندي باندې کېده هغه په خپل تندي باندې لیکلی دی او خپل تندي باندې لیکلی دی خیال مې دې خبرې ته دا لوح محفوظ دی ښه تمام مخلوقات تقدیرونه پکې دي د پیدایش نه مخکې الله جل شانه هغه لیکلي دي الله جل شانه ولې وایي چې دا ټول که پاڼم غورځېږي هغه په کتاب مبین کې دا په لوح محفوظ کې مخکې ما لیکلي ده دې څه فایده ده اوس ته وایم د دې فایده ده چې الله جل شانه دا خو انسانان دي فرشتې چې کومې نږدې فرشتې دي د الله جل شانه چې کومو ته لوح محفوظ معلوم هم دی لکه حضرت اسرافیل علیه السلام ته معلوم دی ځکه د هغه په تندي دی لوح محفوظ د خلکو تقدیرونه ورته معلوم هم دي ا تقدیرونه چا لیکلي الله جل شانه لیکلي دي هغه ورته معلوم دي چاته حضرت اسرافیل علیه السلام ته الله جل شانه د حضرت اسرافیل علیه السلام غوندې کې فرشتو ته خپل طاقت او خپل قدرت او خپل علم ښیي چې څه ما په دغه ځای کې لیکلي دي هغه ورته په مستقبل کې ګورې په کائنات کې به کیږي نو فرشتو ته هم الله جل شانه خپل ځان ښیي چې زما قدرت او زما طاقت او زما علم ګورېلې خیال هم نه دی خبرې ته او دویمه یو لویه خبره ده په دې کې ولې الله فرمایي که یو پاڼم پریوځي نو دا په کتاب مبین او لوح محفوظ کې ده دا ما او تا څه کوي یری الله جل شانه د دې خبرې نه چې یاد ساتئ ګورې یو پاڼه پریوځي ځمکې ته هغه د الله په علم کې ده یو پاڼه پریوځي ځمکې ته هغه د چا په علم کې ده د الله په علم کې ده اوس د پاڼې دا پریوتل او نه پریوتل په دې کې څه ثواب او ګناه شته نشته پکې د پاڼې پریوتلو کې څه ګناه ثواب نشته او هغه سیزم د الله جل شانه په علم کې دی نو ته چې کوم عمل کوې چې ثواب او عذاب پرې ملاویږي هغه به د الله په علم کې نه وي ولې بنین الله جل شانه فرمی ما تسقط من ورقه الا يعلمها یو پاڼم پریوځي نو الله جل شانه په هغې باندې عالم دی ولا حبه فی ظلمات الارض او که چېرته یو دانې ځمکې په تیارو کې هغه هم الله جل شانه ته پته ده زمیندار کاکا ته هم پته نه لګي چې لاندې په ځمکه کې څه کېږي دې دانې سره ولا رب ولا یابس الا فی کتاب مبین که لامدري او کوچتي الله جل شانه فرمی دا زما په علم کې دي ښه بس کو لوح محفوظ په دې کې یو خبره کوم نو مینډ وشته لوح محفوظ زمون په نس باندې هغه کتاب دی چې الله جل شانه لیکلی دی دا مخکې چې مې ته بیان کړی د خلکو تقدیرونه پکې لیکلي دي د مخکې نه دا زمون عقیده ده د شیعهګانو د هغوی په مذهب کې هم دا اصطلاح شته خو هغوی وایي دوه قسمه کتابونه الله جل شانه لیکلي یو لوح محفوظ دی لوح محفوظ او یو کتاب المحو والاثبات دی خیال هم دی نو لوح محفوظ چې دا چرته هم نه بدلیږي چې څه لیکلي دا به خامخا کیږي او دا کتاب المحو والاثبات دا بدلیږي را بدلیږي دا داسې تقدیر دی چې بدلیږي را بدلیږي او دغه ته علامه اقبال رحمۃ اللہ علیہ یو شعر کی اشاره کړی ده تقدیر بدلتی ہے دعاؤں کی اثر سے یا ذات کریمہ مجھے مایوس نہ کرنا وہ تقدیر په دعاګانو باندې بدلیږي دغه ته اشاره کړی دغه د شیعهګانو مذهب دی یو درېما دا د لوح محفوظ دا تذکرہ دا په عیسائیت مذهب کې مو په عیسائیت او دا هغه چې کوم انجیل لے په هغه کې یو اصطلاح ده الصفر صفر نو صفر چې دی دا هغه صفر دی چې هغې ته لوح محفوظ وایي بعضې خلکو د هغې داسې تشریح کړې ده لوح محفوظ تذکره په انجیل کې شته او د یهودیانو په نس باندې کوم چې لوائح د حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام دي صحف ابراهیم و موسی نو هغې ته هغه څه وایي لوح محفوظ وایي چې یاره دا زما په خیال لوح محفوظ دی ښه نور هم ډېر زیات مذاهب دي پکې ځه دونه کافي ده